ګرانو منګورو ما سره زما کې د دې مرګري ویډیو کتلې وای او کاسوله په دې باندې سترګې تړلې و بیا فایټ کو دا شي خو به ختم کوم دا بلیک پټه ما راوړل دا چې کوم دې په خپل باندې ورلز سترګې تړم چې په دې کې دې څنګه فایټ کوي تاسو مونږ سره اوسئ جی صحیح شو بالکل تر ته وای او زله ته تاومه مکمل چې تاسو څنګه وې چې نخ کاری ها نو ټیکې باندې بالکل کیک ارسی وای دا چې دا تاسو بس کوي کنه دا به تاسو له پسترګو کوي او په دې شي باندې لاس وای چې دا کم ځای کې دی او به به غواز ګوري چې کم ځای نه خوځي را خوځي ان شاء الله ال ته بل دا ټارګټ دا ټچ کوي ټارګټ به وای ټارګټ به وای نو وړو کې د دې لاس عمر ټارګټ په ځای ټچ کوي نو انسان د شي کوي انسان په ډېر غټي کله زو ته هم ته دا خبرې کوه او مو ابي به لاس ته ونی سر دا په پیس ټچ کا پکې کوي دا نه خاصه دا کومه ته دی ولا دی په دې ټچ لري سره سره بوکسینګ کیکینګ ان شاء الله ته به تخې مسته وي هر شي لگا څنګه چې چې کوماري او فلم نه هغه کې غلا غشت ستر کو کې دا غور واچ ول چې ډوړه ډوړه نو هغه ستر کې دا غشي خو هغه بالکل استاد و ته خولي نو دا هک شي دا د ژلو پستر ګو سره ګیا دا وان 1 2 1 2 نه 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 یو کله وینم نو مکو دا له مشاډو ویرا وایرا وست ا ډیر متاثر شوم کلی ټیلنٹ مهرباني مننه